پاک د پښتنو خزو سیاسي اقتصادي او ټولنیز حقوقونو د ژغورنې او سیاسي غورزنګ دی او د ډورن د کرخي دوان وړخت میشته پښتنې خزي بلکې پنړې کې خوري وري پښتنې کده دې تحریک سره او د دې منشور سره اتفاق لري نو د دې برخه کې دي شي د واک تحریک د جوړولو بنیادی مقصد دا و چې په تاریخ په اوږدو کې پښتنې خزي د مختلفو سیاسي ادبي تحریکونو برخه پاتې شوې دي او ډېر ستر کردار یې لوبولی دی خو په لر او بر کې د پښتنو خزو خپل ځانګړی مشخص تحریک نه وو او ځواک تحریک د پښتنو خزو په لر او بر کې ځانګړی مشخص تحریک دی مننه ورته شو دا ولې دا سنه اجازه روغه دا او کلی ونی دا دی خو خپې پرې خو دې په سر روانه شو زمونږ د پښتنو خزو خپل واک سوالي ا زمونږ د انډیپندنس ته کس دې دا زمونږ سوال دا خو د انګریزانو خبرې دا غوټه کې دا نمی بد دے دا انڈیپنڈنس سا بلا ورس دے خسون خان نہ دے دا خز زور ولا بد خویا وا تو نہ سا پے بدی تو شدل راغ ای شدی ہسپتال لے بوت لے دا انڈیپنڈنس تے کی شو دو چی دای تی وس تو علی یا خز وس تز کولی شو کولی شو یم نا ا دا خوی دے خیس شو دے دی خاون پدی خپو کی نس ا دا دی خوا خیس تر کس خیس مت نہ کی چی بل شان دی دے دی نام پدی لاس وت تا قشان دی ولالی دا خو د دې خزنه انډیپندنس وستل غواړي دا به په دې کې دغه مسله ده په دې کې دا زمونږ د پښتنو خزو خبرې نه دي سر سری دا د دې سنا دا خبرې دې پلار ته لګولي عمر سوچې ملک ته جو ما هغه ته ویمه یا سړیا ما یې زما هم زړه کېږي چې لکه زه سي یوازې لاړې دې بازار ته او دغه مې وکړې نو هغه ما ته ویې یا خزې ویته ما ته وای چې ته اوس په دې لاره یوازې روانه یې ا په تاسو پیم لوتي ایا در باندې غل راشي ویته په منډه پوهېږې ما ته یې ویته ستا خو دې چې چال دی لکه د پاجولې کوترې وی د تاسو په شانتې جوړ وهې په لاره روانه یې ویته په منډه پوهېږې نو چې ما دې سي وته وخت مې یا سړیا خو دې پاک ته دسې هوښیار سړی پیدا کړی یې دا سړی په شانتې هوښیار دی مونږ خو د دې ښځو په دې مزغو کې بوس پراته دي مونږ څه پوهېږو چې ما سوچ وکړم یا سړی زه په منډه څه پوهېږم زه خو د دې کټ نه دې نه غري ته زه ملته پخلی کوم یا دا جاروګۍ وهمه یا تاسو پسې دا پیزار نه ګرځم ما خو منډه منډه نه ده اهلي زه په منډه څه پوهېږم چې ما د عمر سوچې ملک ته خبرې ته سوچ او فکر وکړو نو یا خدای ته وګوره داسې ښکلې ښکلې اخونه د مال لاکړې دي چې د بوچي خانې نه د کټه پورې زما ځای دی او د دې کوسې پورې دا د کور جارو کول دي بیا په دې لاره کې چې زه د سړي سره روانه یم نو دا ده جول به همه په جولي کوتر په شانتي روانه یم کنه په منډه نه پوهېږم داسې ښکلې اخونه دي نما یې څه دې سنا ته ویم چې یا خورو دا پښتانه سړي خو داسې ښکلې ښکلې تقریرونه کوي چې په دې سټېجونو ولاړې دا دا شالاکونه وهي دا ده او د خلونې د لاړو د باران جوړې چې لاندې کې خلکو چترې په سر نیولې نو یا خو یې ته په دې داسې ښکلو ښکلو خبرو پوهېږې چې زمونږ ښځې لاړې شي سیاستونه دا خبرې ښځې کولی شي لکه زمونږ دا سړي چې زمونږ د سیاستو جنګیرې نه دی لیدلې هغه دا شالاق چې وی وی پښتنو مونږ پښتانه یو یا خو راته دا واځنه ته راایستې شي د منظرو په شانتي او هغه بل هغه ټیکه او سترګې چې زمونږ دی هغه چې داسې پاره چې بوړي او سټیج ته چې ختلې او ولې داسې شان نه خبرې وکړي ا دخل کو دې سپین مو ته ور ودانګي او هغه خو بل شان دې دا شان اكو نو سره وږي او وګړي دې وسره دا دای یا خو دې ته پدې پوېږي ها دې خبرو باندې خو تا سړی پوېږي ا دا دې دکې سره کار نه دی او ته خو ته پاتې خلی مونږ خو دا نه شو کولای دا زمونږ خبرې او دا ټول قرائتن راته پروت خان کړی دي چې په پښتونخوا کې او په افغانستان کې په زرګونو جنکی په یو کال کې دغه شوې ده په ماشوم توپ کې په زور باندې واده شوې او چې د دومره دومره سره جنسي زیات یعنی کیږي او چې پته نشته چې په سونه په سونو دي که په زرونو باندې د عزت په نوم باندې مړې شوې او سونه چې کم دینو ژوندۍ یې وسېزلې او دغه دی دا څه دی په زرونو په لکونو باندې بې تعلیمه پاتې شوې نه دې ټولو نه خبر یم او خو ما ورته وی بیا راته سر سر لګیا وی یا بله ورځ به زمونږ په دې بره طرف کې سو خزونو چې د ډوډۍ موډۍ باندې د خاون سره جنگ شوی نو هغه راغی نو دا پوزې کې په دې ځای کې پرې کړ نو ته یا خوږې ما یې زما نه ویلي چا پوزه پرې نه کړه ما یې زه ویلي چا د عزت په نوم باندې مړه نه کړم که نه
زه دیسه خولی اصلي ناشته يم کنه زه زما په شانتي خولي په حيا په پرده کې ناشته وي د دې کټه دې بوچ خاني نه ته بوچ خاني نه دې کټ لا راتلې په دې کټ کې بیا مې کېدلې نو څوک به ولي پوز اپریتي او زه خو يم چې تصویر اوالي په دې تصفو د خپل پلارونو ورونو او د دې خاوندانو د نومونه وي او غیرت وسره وي غیرت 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 بیا دا دغه نه کې یا خور سکولونه نه چاله سوالي ما سکول ویلې ده زه سکول ته تلې ما زما مور سکول ته تلې وا او زه هم ټول کولی کې پیدا ده په سوال سپینځل شو کالو چې په تاس کې او په دې کوټه باندې لا دی کولې ته راوې نیو لم جو واده کړم جو ولي مان نه کړې جو په ما باندې کته ته راټا شو چې دا جن کوي وو سکول نه ول کړو دا دې دا سړی لیوانی نه چې وچ پیسې د خزو نه پوزې پرې کوي خولي اصلي اصلي خزې زما په شانتي دا غونه چاسو کو پوزې نه پرې کوي او نه وچني خولي خزو نه پکار دي چې اصلي اصلي دا خپلواکي خپلواکي پرې دوي یو زمانه سبق زده کوي سنا اجازه پرې دوي دا به گاو سبا شکر کوي یا خدای شکر دی چې دا خپل خپل جامې په ځان ته دا سړی اخلي دا خپل خپل ډوډۍ غاني در باندې خوري کنه دا مو به لیدر لاغست دي ته وګوره